كبير محترم. الله رب العالمين پمن او تاسو باندې د پنځه وخت مونږ فرض کړی دی. مونږ دا د دین ستنده. مونږ الله رب العالمین برای راست نبی صلی الله علیه وسلم باندې بغیر د واسطې نه فرض کړی دی. او مشهور واقعه د اسراء او د معراج ساکی نبی صلی الله علیه وسلم د الله رب العالمین خواته برتلو، نو مشهور واقعه ده چې الله رب العالمین پی 50 منځونه فرض کړه، هغه به 15 ولا راغله. نو د مانزه د اهمیت لپاره دا کافی ده چې د الله او د نبی صلی الله علیه وسلم په منځ کې واسطه نه و په دغه وخت کې، او الله رب العالمین ډایرکټ په نبی صلی الله علیه وسلم دا منځونه داسې پی فرض کړه چې اول 50 و 50 څلوېښت تر دې چې 50 منځونه راغله. دا اولنی عمل دی چې د الله رب العالمین په حقوقو کې د دې تپوس کیږي، د بندگانو په حقونو کې اولنی حق د وینې کیږي، خو د الله رب العالمین په حقونو کې اولنی تپوس د قیامت په ورځ باندې هغه د مانځه کیږي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي که مونځ روغ راووته نو ټول اعمال صحیح دي، صالح دي، نیک دي او روغ دي، جوړ دي. او که چېرته مونځ په دې کې یو سړی دې امتحان کې فیل شو، دا مونځ خراب و، نو باقي ټول اعمال هغه خراب دي. نو په کار دا د مسلمانانو لپاره چې هغوی د مانځه خاص اهتمام وکړي او بیې په جمع وکړي، ځکه چې کله الله رب العالمین په نبی علیه الصلاة والسلام باندې مونځونه فرض کړه، په سبا ورځ باندې جبریل علیه الصلاة والسلام راغی، نبی صلی الله علیه وسلم سره یې دوه ورځې تیرې کړې او تعلیم د مونځ له ورکړه په جمع. نو مسلمان به اهتمام کوي د جمع د مانځه، ولو که په دې کې د علما کرامو خلاف دی چې ځینې علما وایي دا شرط دی دپاره صحت د مانځه، لکه اهل ظواهر چې دي څوک وایي فرض عین ده. صحیح خبر دا چې سنت مؤکد ده، خو دومره ده چې نبی صلی الله علیه وسلم له تعلیم د مانځه په جمع ورکړی شوی دی، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم د جمع د مانځه خاص اهتمام د هغې بیان فرمایلی دی، د هغې فضیلت یې پنځیشو درجو باندې یا په اوویشو درجو باندې د ځان له مونځ نه ښودلی دی نبی صلی الله علیه وسلم. نو موږ او تاسو ته پکار دی چې د مانځه خاص اهتمام وکړو او بیا یې په جمع وکړو د نبی صلی الله علیه وسلم په طریقه، او مونځ په اول وخت کې. نو الله رب العالمین دې په دې خبرو باندې موږ د عمل کول توفیق را